مصنف رحمه الله فرمي مع بيان شهادة أن محمد رسول الله ومقتضاها تصديقه فيما أخبر وطاعته فيما أمر واجتناب ما نهى عنه وزجر وأن لا يعبد الله إلا بما شرعه الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وإذا دغ كلمة التوحيد سرب دا كلمة شهادة مرغريكي چ گواہی بد دی اور کی چ بے شکا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے او دی کلمی تقاضا دا دا چ تصدیق بکے دا ار اغس چ خبر ور کڑے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او طاعت بکے دا دی پیغمبر بار اغ خبر کی چ اغ پی حکم او امر کڑے دے او اجتناب بکے او ڈڑ بکے دا ار اغسنا چ دی خوگ نبی تی منع کڑے دا او دا غین رٹنا فرمائے دا او بلا خبر ابو سر ودا یاد کی چت داوی چ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اشهد ان محمد رسول اللہ وے یا اشهد ان محمد عبده ورسوله وے بلا خبر ابو سر دا یاد کی چ الا یعبد اللہ الا بما شرعه اللہ ورسوله صلی اللہ علیہ وسلم او دا چ دا اللہ عبادت بن کیگی مگر باغ طریقہ و کیگی چ آغا طریقہ اللہ سبحانہ و تعالی مشروع گرز ولدا او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم منتا را خودلی دا پاغ طریقہ باندی بکیگی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت دا اقرار سر سم دس او چی منگ دا دی رسالت کا ویو کردی سر سم دس منگ بانی دا خبر رسول اطاعت دا فرض شو او دا قرآن کی اللہ فرمائی لی سورة النساء سلورش پی تمایت کی وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله الله رب العالمين فرمای من ندیر علی گلی یسی اور رسول دنیا تا مگر دید پر امر علی گلی چ داغی طاعت بکیگی دا اللہ پر حکم مانے اللہ رب العالمین دا حکم کی منتا چ در رسول اطاعت بکینو دنیا تا چ ہر رسول راغلے دے قوم تے دا حکم شوی چ دی رسول اطاعت اوکے نو من تم دا حکم دے چد اخبر رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت وک او بل دا چ د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د اغه اطاعت سره متعلق دری غټی غټی خبرې مصنف ذکر کړي یو دا ذکر کړه چې وی د دې مقتضا د دې کلمې دا د تصدیق او فيما اخبر دویم وطاعته فيما امر دریم واجتناب ما نهى عنه وزجر سلورم مس ذکر کړي هغه دا چې عبادت بننے کی گی دا اللہ مگر پا آغا طریقہ چا اللہ و رسول منتا خود لے دا و مشروعی گرزا والے دا خدا دری غٹی خبری دی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا رسول منلو او دا آغا دا رسالت دا تصدیق کولو پا باب کی یو با دا رسول اوامیرو تا گورے اوامیر پی جانی حکمونا امرونا دویم با دا رسول نواہیو تا گورے نواہی منا منی چی منگو تاسی منکلوش دا کار مکوا دا مکوا دا مکوا دو شوی دریم خبر به راکړی دی یو خبری چې په خوا دا چل شوی او فلانی ځای کې دا چل وشو یا په قیامت نمخ کې داسې کیږي دا نو د دې به تصدیق کو نو د نبی صلی الله علیه وسلم خبرې درې قسمه شو یا اوامر یا نواهی یا اخبارات چې خبرونه به راکړی مونږ ته یو خبرې په باره کې مونږ ته یو خبر راکړی نو دا درې وانه خبرې دا سر تر سوال دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت د اقرار نه بعد په موږ باندې لازمه ده چې امر یې کړو پوره کوو به چې نه هی کړو ځان به تاسو ته او چې خبرې را کړو تصدیق وکړو چې بالکل دقه سیدا څنګه چې موږ خوګ نبی ویلې موږ ته ویل چې په قبر کې عذاب شته بالکل شته موږ ته ویل چې بده کې نعمت شته بالکل شته موږ ته ویل چې د قیامت پر ورځ بد دا حالات راځي بالکل راځي او چې څه خبرې در کړې به باندې زموږ خوخه ختمه شو کنه ذکر چتا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت اقرار وکڑلو او بلو تجرید المطابعہ کے تجرید المطابعہ للرسول صلی اللہ علیہ وسلم تجرید المطابعہ دیتا ہوئی چی دا خپل زان او دا نبی پا تابداری کی ببل سوک نزے کے چتا تا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث و سنت راور سید بے او بکتا دی تر تنگوری چی ادھرے گا کنازمگا دا کلی اغا مولا سے پکی سوئی او تا ادھرے گا چی دا زمگ مذہب پکی سوئی او درګه چې زموږ د تنظیم سپالیسی ده نه دا ختم دا خبرې به ختمې شوې
الله او داغه پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې به ایسوک نمخ کې کې قران کې الله رب العالمین موږ ته فرمای یا ایها الذين امنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله سوره الحجرات اول نمبر ایت کې الله فرمای اے ایمان والو ممخ کې کې گئی د الله او داغه د رسول نه دي ته لازمی معنا د دې لا تقدموا کې یو لازمی معنا ده دویم پدې کې متعدی معنا ده هغه ده لا تقدموا مت بلکې ممخ کې کوي خپل ممته نه مخ کې بل سو کم ممخ کې کوي د الله او د رسول نه بل سو مخ کې کول سدي لکه سره وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث تراجم د ازما امام نه دی ویلي نه امام ته مخ کې کو کنه پیغمبر حدیث مو خپل کار کې دا و را دی خو کا اول به امام به مخ کې کو دا مذهب م مخ کې کو دا خپل امام او دا مفتی او دا عالم او دا شیخ به مخ کې کو دا خپل تنظیم او دا ډله به مخ کې کو دا کار د ایمان والا نه دی ایمان والا الله رب العالمین د دین منا کړی دی چې دا الله او دا غد رسول صلی الله علیه وسلم نو مخ کې نه زیاده اجازه نشته او چې دا الله او دا رسول خبر راغ بس بیا نور خبر یو قصې ختم شولې هغه به ما ته ځان نه جوړی کړی دی خپل غزم سر خوږی دی چې ځان لم جوړ کړی دی او دین کې تفریقی دی او ډلې دی او لنجی دی او موږ جوړی کړی دی نو الله رب العالمین د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت په باب کې موږ ته فرمایي چې دا رسول صلی الله علیه وسلم چې درته صدر کوي دا به اخلي یعنی عمل به کوي کوم سیز نم چې منه کوي دا غینه به ځان ساتي دا خبره په سورۃ الحشر کې ذکر ده و ما آیت کې الله رب العالمین فرمای و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا سچې در لدا رسول الله صلی الله علیه وسلم در کې او اخلي یعنی دا خبره حکم ده ته وکي من عمل وکي او د کوم خبرې نشي تاسو منه کی فنته دا غي نزان وساتای بل ځکه الله رب العالمین فرمای سوره النساء 15 پته آیت کی الله رب العالمین قسم کړي او ډیر سخت ډیر انتهایی د زور ولا آیت ده او انسان بغټ بدبخت چې دې آیت په وعید کې راشي ځکه چې الله په قسم سره وایي چې دا سړی مؤمن نه دی صبر دې دا درې کار ونه کی رسول الله صلی الله علیه وسلم په باب کې فلا پس خبره د سنده یعنی دا سنده لکه د منافقانو چې څنګه ګومان دی بدغه ایتونه کې منافقانو ردونه روان دي خبره د سنده لکه د خلکو چې کوم ګومان کړی چې بس تشبه کلمه وای او نور باندې خوخه خپلې نه وربک دا د الله کلام وای وربک ستا پر رب می دی قسمی اے محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله خطاب کوي او الله تعالی په خپل ربوبیت باندې سخوري قسم ده الله رب العالمین قسم ده وربک یا نبی ستا پر رب می دی قسمی لا یؤمنون داخلك مؤمنان نشی کېدل عجیب خبره ده دا چې کومه خبره باندې تی ایمان نه فکرې خبره ورسته کیږي دا ډیر اهمیت د لاسې ته دا خبره را مخ کې کړه ستا پر رب می دی قسم چې داخلك مؤمنان نشی کېدل دا خبره اول را مخ کې کړه د پاره چې موږ سره ير او خوف پیدا شي چې دا کومه خطرناکه خبره ده چې بدی باندې الله قسم کوي چې دا سړی مؤمن نشی کېدل اغا سو پر دې دادری خبره ونی کې حتا یحکموک فیما شجر بینهم اول شر تر دې پورې چې اے نبی پتا باندې به فیصله کوي په اړه هغه خبره کې چې ردی مینس کې اختلاف راغلی دی سو پر دې خپل اختلاف فیصله پتا و نه کړ اے زما خوګ نبی نو داخلك مؤمنان او سو قسم کوي الله قسم کوي چې دا مؤمنان نشي کېدی بس کچرته دا دی یو مفتی سی قول وی دی یو عالم وی دی یو شیخ خلک دا به جذباتو کې راغلی دونه سخت خبره وکړي دا د رب العالمین کلام وی دا الله رب العالمین فتوا ده دا کوم مولا او د مفتی فتوا نه ده الله وی مؤمن نه دی سو پر چې اے نبی د اختلاف په وخت کې پتا فیصله ونه کی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو وفات دی اوس به پس فیصله کو په نبی کریم صلی الله علیه وسلم څنګه فیصله کو اوس احادیث موجود دي کنه الحمدلله سنت د نبی علیہ السلام موجود دي وسبد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ته موږ مخ کې کیږو ندا چې مولوی صاحب ته چې مولوی صاحب ستاسو کې څه خیال لري خیال څه ته وای او مولوی صاحب زموږ مذهب په کې څه وای دا سوال ډېر غلط وکړل دین دا معلومیږي چې تعالی خپل رسول او د رسول د رسالت مقصد نه دی پیژندلې د څه وایا چې مولوی صاحب دې کې حدیث کې او په سنتو کې سره غلې دي د څه وایا زموږ د دې سړي خبره ده منتب کې حدیث بیان کړه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حتى يحكموك فيما شجر بينهم
تر دې پوری چې دا خلق به تا فیصله کن ګرځي ای زمان نبی په اراغه مسله کې شجره بینهم چې دوه منځ کې اختلاف راغلی دی خلکو منځ کې. دویم شرط دا دی ثم لا یجدو فی انفسهم حرجا مما قضیت، بیا به دوی نه مونده کوي او نه به محسوس کوي په خپلو زړونو کې خفګان د دې فیصلې د وجه نه چې کوم ولتا وکړلې نبی. معنا دا ده چې کله حدیث او سنت د نبی علیه السلام راغی دې ته به زړم نه تنګي ګوره خوشحالېږي به دا نه چې دا بل مولای اوس کونډي چې لکه دا خو زموږ شابه د مذهب خلاف وشو یو لس جوابونه ورته وکړه شابه چې دا حدیث د خلکو ذهن نه خوښ او چل ولوته جوړ کړو. نه، دې حدیث په اورېدو او د نبی صلی الله علیه وسلم په فیصلو به زړه نه تنګي. ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت، بیا به دوی نه مونده کوي په دې خپل زړونو کې خفګان او تنگسیا د هغه فیصلې نه چې کوم تاسو وکړی خوږ نبی. چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث راغو تنده بوته نه گونجی کې زړه بوته نه تنګي، د زړه دا دروازه به دې کلا وکي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث له بغاړه ورکه او چې دا چاره ته بیان کړل ته جزاک الله خیر، الله دې ډیر اجر دلته درکړي چې زه دې د خپل خوږ نبی صلی الله علیه وسلم د حدیث نه خبر کړم. او دې وخت کې به دا خپل رائے دا د استاد رائے او دا د مذهب او د مسلک او د ټول قصې به شاته به وغورځي دې توسیمان وای زړه کې به خفګان او تنگسیان راولي. دریم ويسلمو تسلیما، دغه حدیث دغه فیصله د نبی صلی الله علیه وسلم دغه سنت د نبی صلی الله علیه وسلم تبا ځان مکمل تسلیم کی په زړه سره به اومانی تسلیمې دل دي چې په زړه یې اومانی د زړه په خوشحالی سره او به په عمل وکي. الله رب العالمین دا قسم کړی چې دا درې کارونه ونه کې اے نبی زړه دې د سره ایمان قبلو مانا. الله اکبر، ایمان ته نفي کړی. دغه رنګ بل ځکه الله تبارک وتعالى فرمایي سوره الاحزاب شپږ دېر شمعت قبل ورزم تدايت ما ولست. الله رب العالمين فرمي وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ندي جائز ندي حلال دي مؤمن نارنا ومؤمن زنانا دفارا چكل فيصل وقل الله أو داغ رسول صلى الله عليه وسلم أغين بعد دي بير دوي خبل اختياري پا دي كارك أن يكون لهم الخيرة من أمرهم بيب بي دوي خبل اختيار چلي. نا زمونږ اختیارات دغه ځکه ختم شو چې کله خبره د چا راغه د الله او دغه د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم. دغه رنګ بل ځکه الله تبارک وتعالى فرمای قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، سوره ال عمران آیت نمبر دی یو دیرشم. الله رب العالمین فرمای اے نبی دا خلق د محبت ډیری داوی کوي دا نن سبا خو کله هغه دی عشق داویم کوي عاشق رسول او فلان او فلان. دا د عشق تکه د صرف قران او حديث کې د الله او د رسول لپاره استعمال شوی نه دی. کوم ځای کې چې تاسو پیدا کو به به مال راوړی زما به بیرته دې خپل خبر نه رجوع وکم. علما او لیکلي دي د لغت ماهرینو عشق هغه تکه دی هغه لفظ دی چې دا په غلط خواهش والا محبت کې استعمالیږي او الله او رسول سره غلط خواهش والا محبت کوي. ادلو فرانو د بازارینو ټکی دی د عشق د رسول په بارک باندې عشق ټکی نه استعماله د الله په بارک باندې نه استعماله. بس خلکو ځان عاشق رسول نعوذ بالله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته معشوق وای او په ناتون کې به لګی د لګیا به بس جهالت هغه ډک شعرونه شاعران جوړکړي جاهلان دی باندې ټول علما ورت کړي کم چې محققین علما دي چې دا د عربی ټکی دی قران په عربی کې نازل دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث په عربی کې را نقل لی یو ځکه الله او رسول دا د عشق ټکی دا الله او رسول لپاره نه دی استعمال کړی محبت ټکی دا درون ټکی دی چې دا الله سره محبت وکا دا غد رسول سره محبت وکا محبت دا الله سره داري چې بندگی وکا محبت د نبی صلی الله علیه وسلم سره داري چې اطاعت وکا او د سنتو تابعداري وکا. دا درانه الفاظ استعمال دي بازاري او سپک الفاظ نه دي استعمال. نو په دې کار نه کیږي چته وځي عاشق موکل غوتی خپل او ګستر ګولې وړي چې د نبی صلی الله علیه وسلم نوم یاد شي او کله چې کوم دې نوري نخري پیښه شروع کړي پزان کله پیریان راوالي. نه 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 پدې نه کیږي کار دا جالي مالی کارونه باندې کې کاغذی محبت باندې کې ستا پته به الولګي چې تا ته د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث بیان شي به درته پته ولګي
بے بستا محبت راخ کا رشی چت پد خپل محبت کی رشتو نه ک دروغ جنی نہ اللہ خپل نبی ته فارموله خی دی تر ٹیسٹ وی ٹیسٹ میزان قل اے نبی دی خلق تو ہے ان کنتم تحبون اللہ کتا سود اللہ سر محبت کوي او اللہ رب العالمین سر محبت دعوی کوي شرط ادا دے فتبعونی بس ما تابیداری وکوي زما په حدیث پس برازی زما په سنت پس برازی وس بده پته لگی چستا د الله سره محبت شته او کنه داوی خوري رسانه نو چې کله دې زما اتباع وکړل فتبعونی باندې دی عمل وکړو د نبی صلی الله علیه وسلم اتباع نو بس بیا و یحببکم الله الله به تاسو سره محبت وکي او یغفر لكم ذنوبکم الله بدل ګناونه معاف کی والله غفور رحیم دی الله بخنه کوم کې رحم والا دی نو د یو انسان د الله سبحانه و تعالی سره د محبت دعوه کله رښتونی کیږي چې هغه سو کی ها د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تابعداری شروع کی فتبعونی باندې به عمل کړي ولا شرط ګرځولای دي چې دا شرط پوره نکړلو د دعوې رښتونی د کده دروغ ده ته دروغ ده اس غریب زبانی جمع خرج کوي لګي د پي مجنون دی غریب نه پدی باندې کار نه کیږي دغه رنګه مصنف رحمه الله چې دا خبره وکوه الله يعبد الله الا بما شرعه الله ورسوله د کی اشاره دی ته وکړه چې عبادت بن کیږي دغه الله مګر په هغه طریقه چې الله مشروع کړی دا شریعت یې ګرځولې او دغه رسول صلی الله علیه وسلم و دې کی اشاره دی ته چې لا بالهوا ولا بالبدع نه به مونږ عمل په خواهش کو چې زما زړه بس خوخه شي به کوم او نه به په بدعت کو په دې پوهیږي کنه اینی زان بساتی دا اهل البدع والاهواءنا دا بدعتیان و خواهش پرست و خلقونا بزان ساتی چکلا دا اللہ بندگی دی کولا دا اللہ بندگی که با نه خواهش را مخی تکه او نه بکی بدعت را مخی تکه بلکی من با دیتا گورو چیز من دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقه آغب کسا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو خیسته اصول ذکر کردی دی باب که دا عمل پا باب که او دا یو قاعده د دین ډیر غټ علماء او دا حدیث امام بخاری راوړی دی نور محدثین راوړی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد د الله نبی فرمای من احدث فی امرنا هذا چا چې زمون په دین کې یو نوې کار پیدا کړو چې د نبی صلی الله علیه وسلم زمانہ کې نو صحابو په عمل نو کړی وروسته زمانہ کې پیدا شوه لکه عيد میلاد النبی په اومه صدی کې پیدا شوه د سیدا اور پسې د دربارونو د عبادتونو وګورا د سیدا اور پسې د ورسونو وګورا د سیدا اور پسې د نور بدعات وګورا دا چې کوم دا اسقاتونه کیږي یا د فرضونه بعد په جمع دواګانی سنتونه بعد په جمع دواګانی د دې ګټ کې ختمونه وګورا دا سو وګورا سب ټول بدعات دي نو هر هغه کار چې په دین کې نوې پیدا شو د نبی صلی الله علیه وسلم نه بعد فی امرنا هذا فی امرنا په دین کې چې ضروری ګڼي او ته وتره ثواب کار وې فهو رد دا بردی دا فی امرنا دا خود پیغمبر خبرې دي کنه ډیره د کمال نړک دي کې نکتې دي ندی وجنه تاسو په دین نشي دوکه کولای تا ته چې مولای شه ولې ته چې په دې لوټ سپیکر دا درس کینو دا نبی علیہ السلام کړه دا خو به بدعت دی کنه نوې شی او دا راډونم چې لګولې دي او دا ټیلم به جمعات کې لګولې دي او دا پکیم لګولې او دلته په کې لا شیشم لګولې دي دا ډیکوریشن په کې لا بیل کړې نو تا بدعت نه کړې بیا به تاسو جواب کې دا چې تی ور خوب وي سی بیا به دا سوال وتا کوي هغه غریب نه خو ور خوب وړې کنه بدعتینه ور خوب وړې دي قران او حدیث کو سشتنه نو پتا به دا سوالونه شروع کړي ته به ته وی چې بای دا مایک ان شاء الله دا تاسو مانه لری کوم د سیم ز درس کولای شم دا نه فرض دی نه واجب دی نه سنت دی نو تاسو ثواب یې ما دا موږ په دین کې ضروری ګڼلې دي د دې درس لپاره دا مېک موږ ضروری ګڼو په دین کې او دا ته چې کوم کار کې دا ته دین ګڼي عورست ته دین وې سلوېختې ته دین وې فرضونه بعد په جمع دوا کې دي ته دین وې ثواب وته وې دا د جنازي سلام چې وګرځې به کینی دي ته دین وې دا چې اسقات کې دي ته دین وې او دا ته چې عيد میلاد النبی کې دي ته دین وې تا په دین کې شعر ادن نکړې دي لازم دي ګرځولې ثواب وته وي او موږ دا سيزونه په دین کې لازم نه ګڼو وسایل دي د دین لپاره کو اوم دعوت کیږي کلری کې اوم دعوت کیږي سہولیات دي وسایل دي نه باز خلک تاسو په دې دوکه کوي وته دي ته موږ سفر او واجب او سنت نه دی ویلي نو د الله نبی ز کډیر ناشنا ټکولې فی امرنا چې په دین کې ضروری ګڼي ګورا دین کې لازم ګڼي
دیو جن دا ورسونه وګوري دا خلق د سه پرز غنی دا اورس چا تاریخ راشي لکه څنګه چې مونږ وړو کې غټ اختر مناوه د سه مناوي کني مناو مخکنه ول اشتهارات ترتیب او دا غید پر ساوند سیستم دا غید پر کرا کرای سامان پندال جوړیدل د بابا دربار لغسلونه ورکول او دا سسن کیږي نو دا د فرض او لازم غنی د دینی سه غنی زکه دا کارونه کوي کنه د غرنګ حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم بوې اره خطبه کې دا ویل چې فإن اما بعد به چې ویل اما بعد فإن خیر الحديث کتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وسرب الحديث كذلك دلنا نبي بار خطبه كده جمله ويلا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله بس يقينا غره خبري اغد الله دي كتاب خبري دي شديده دي پاس دي چا خبري نو ورخيج اخد الله خبري ده الله كلام وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم او رتولنا خيستلارا او طريقه ده چاده ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها او پکارون کټون نزيت ده شر او ده فساد کارون بدعات وكل محدثه بدعه او هر بدعت گمراهي ده رسول الله صلى الله عليه وسلم بكداني دي جنا خير دا يوبك بدعه حسنه دي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما نقل لا فرمي كل بدعه ضلاله وان راها الناس حسنه هر بدعتكم ريدا اگر ك خلق دي ته خنه ضروري اگر ك خلق دي وي كان اجدابك خير دي حسنه دا ودابك خ بدعه دي نعم او هر بدعتكم ريدا بالدين كي چي دي زان نكم كار را داخل ك ندا بدعت دي ودا گمراهي دي ديو جنابا امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمائل من ابتدع فی الاسلام بدعه یراها حسنه فقد زعم ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم خان الرساله خلق وک نو جس چلو شو خیر دک اس کوم عيد ميلاد النبي کو دات نبی علیہ السلام سره یو محبت حساب نو چلو شو چل دا وشو چې کوم زم دي سلف ویلی په دین دي د نقصان ګمان وکړو ستا مقصد دا دی چې مخکې دین سو ناقص نیمګړو او وسې زسکم او دا طریقه په کې نبی علیہ السلام او صحابه ابو بکر عمر عثمان علی رضی الله عنهم نور صحابونه پاتې شوه خو نن ما تر یاد شولنو زبینن وکم او ثواب کار دی امام مالک رحمت الله علیه فرمایي تا ته پتر دا تاسو نه خطرناک کار وک من ابتدع فی الاسلام چا چې په اسلام کې بدعت راویست او یراها حسنه نو دیو ته لا بیا وې دا بدعت حسنه دی دا خو کار دی جدا خو ګوره ظاهر کې خو مونږ خو کار وکړو وي فقط زعم د دې سړي دا ګمان دي ان محمد صلى الله عليه وسلم خان الرساله چې بهشکه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم په خپل رسالت کې څه کړو ها خیانت یې کړو نعوذ بالله زکه چې دا د دین خبره ونه په پیغمبري بیانول سو ها فرض زکه الله تعالی قرآن کې یا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك اي زما رسول ورسوا بلغ ورسول الله تحكم كي ما انزل اليك من ربك سجد رب طرفنا نازل دي دا ورسوا نو چي دا عرس په دين کې وي دا عيد ميلاد النبي په دين کې وي د شي دانو بدعت بشمار په سونو چکم ني نو دا پر رسول رسول فرض کنو نو چراوي نه رسول نبي عليه السلام په دي دريش په تکالو کې يو رس دا ونه ويلي چي لکر بيولول ميا شراغه الک خدا خون شي سي خوشالي خو مناو کو يار دا زما د پیدائش مياشت ولي ځکه الله تعالی امر نه دی کړای کنه او غد ځان نه کار نشي کوله نو دا د دیني سنه شواله عيد ميلاد النبي مناول د شهر پسې دا محرم خیراتونه راواله د شهر پسې دا نور دا کوم خرافات په مونږ کې عام دي دار واخله کدا د دیني سوي رسول باندې فرض وجدا به بیانواله ځکه امام مالک وای وای دا تا په پیغمبر هغه خطرناک بدګماني وکړه نعوذ بالله ستا دا ګمان دی د دې بدعتي ان محمد صلی الله علیه وسلم خان الرساله چې ګینه دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل رسالت کې خیانت کړو نعوذ بالله دا خبرم په دین کې خدای مونږ ته بیان نه کړل دا تیر شو او ننی زلګي ما جون دې کوم دې دا غنه ځان ډیر بزرګ او ډیر متقی او ډیر پرهیزګار غنی تاسو مې پرونی لیکابل پرونه حدیث چې صحابه راغو قسمونه وکړه کنه نو ها چې سار درس کې چته ویل نو دا ظاهره کې څنګه کارونو خو کارونو خود ځان نه کیفیت جوړو کنه نبی صلی الله علیه وسلم ورشه باشور کو کمنه کړه منه کړه غلط کار کوي
چې یو زه په ټوله شپه خوب نه کوم، بل زه په ټول عمر روژه یم، بل زه په واده نه کوم، ولې زما دین بدلوي؟ فمن رغب عن سنتي فليس مني، دا حدیث اخر جمله ده. تاسو زما د سنت نه مخړوي، زما لارم پریخو د خپل خوخ باندې روان شه، دا خو ته د خپل خوخ دین پسې روانې، د خپل خوخ نه به دین نه جوړې. چته وچ دا خو ذکر دې کنه مړه، او دا خو خیرات دې کنه مړه، او دا خو ګوره دا دې کنه مړه، نه دا به یي خودی که ما ته طریقه د نبی علیہ السلام خی هغه نه ثابت ده. د سنن دارمی روایت ده، ابو موسی شعری رضی الله عنه راغی او قصه ده، دغه ته وای د پکوفه کې د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه، عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ته وای ته ورشه کنه واستا مسجد کې مسخله کلی ده، سې واجبه غو نه لوبه جوړه ده، وسه چل ویل سب خلق را وړ دی اوس حلقې جوړې کړې، دا اوس د پیرانو حلقې کنه، اویلې بس ذکر شروع کړی دی او په زوره زوره لګیا دی او په یو آواز هغه تل خطابه منی کړی وی کنه، وای زه خو ستا مسجد دی ته لاړ شه مقتدین دي ته ته دغه وکړه. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه راغی او سات کورته ولاړ دی، ځوانانو ځان سره ګیټ کې را جمع کړي دي، دا کاڼي نه دي واړ واړ دی را جمع کړي دي، مخې ته پراته دي، حلقې جوړې کړي دي، او دا یو پکې چې کوم دی د ځان نه هغه مرشد صاحب جوړ کړی، دا جیلی مرشدان چې کوم دی زمانه کې دي، دا پیران میرا، او ورته آواز وکړي الک هللوا 100 مره و اي سبزل لا اله الا الله، شروع لا اله الا الله، لا اله لا اله الا الله، بزل ذکر ده کنه، ده بهترین ذکر ده، ده دین اوچت ذکر بل نشته. خودلته طریقه سکړه، طریقه بدل کړه، د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه داسې نه و. عبد الله بن مسعود ته وسات و درې د جزو خلګه تماشا وکم، د دوی کیسه نه چې دای ویلو نبی وته سبحوا 100 مره، شابه سبحان الله و اي سبزل، نبي وتي كبروا 100 مره وصلى الله اكبر وزلزل. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه طلسي ودري ده وياد وساتي منقد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابي ده الله ده نبي ده وفات قل ادونا وخندي شوي اغا كپڑے چ نبي صلى الله عليه وسلم بكي جون تیر کڑ وغلا زڑی نشولے ابلا پزی پرتی اغا لوخی چ نبی کریم صلى الله عليه وسلم بكي خوراک کڑ وغلا مات ندی او دومر زر دین بدل شو، شیطان کو کار کی کنا، دومره سر بدعات شروع شو. او به وته دا تاسو چې کوم کار کوي قسم په الله دا خیر نه دی، دا د شر کار دی، او دا کار رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړی. ګور دا ذکر شته، لا اله الا الله بم وی، سبحان الله بم وی، الله اکبر بم وی، الحمدلله بم وی، خدا طریقې چې حلقه به وته جوړه او په یو आवाज به او ګټ کې به مخې ته کې دیو هو هو به کې کې دانش نه راو لګیدو او ټولې د مسجد نه بار کوزي وزای زما په مسجد کې بدعت کوي، زه بدعت اند سره په مسجد کې پرېږدم نه، وګوره ذکر کوي خو طریقه ور لبدلی، نو دې ته صحابي بدعت ویل، تاسو بدعت کوي، تاسو خدای الله د نبی صلی الله علیه وسلم د دین نقشه بدل کړل، دم کم کار وکړل. دغه رنګ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی المدینه حرم من کذا الى کذا، دا مدینه حرم دی د فلانی زینه والا فلانی زی پوری حدود ذکر کړه، او به فرمایل لا یقطع شجرها، د مدینه ونی ما توای، او به فرمایل ولا يحدث فيها حدث، او په دې کې بدعات نکېږي، بدعات معنی په ځکه د دین مرکز دی کنه مدینه. بیا یې فرمایل من احدث فيها حدثا فعليه لعنه الله والملائكه والناس اجمعين، چا چې په دې مدینه کې بدعات وکړو پددی د الله لعنتی، پددی د ملائک لعنتی، او پددی د ټول خلق لعنتی. الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم بدعت ته دومره په بد سترګ کتلې، او بدعت ویم دیتا چې په ظاهر کې کار څه دی، نیک کار دی، ظاهر کې کار نیک دی، خو چون کې دا کار ثابت نه دی د نبی صلی الله علیه وسلم او صحابانو، نو مونږ به نه کوو، مونږ به د دین ځان سات، د ځان نه دعاګانې، د ځان نه ذکرونه، او د ځان نه خپل چې کوم دی یو طریقه دی جوړه کړې ده، د دین او مونږ ځان ساتو. دیو جنا سفیان ثوری رحمت الله علیه فرمایل وی بدعت دمر خطرناک شی دی، البدعه احب الى ابلیس من المعصيه، د نور گناهونو نو وی بدعت ابلیس تړي رخ دی، د زنا نه، د غلا نه، د قتل نه، د غټ غټ گناهونو نه، د بدعت ابلیس ډیر رخ دی. ولی یو سړی ک غلاو کی، یو سړی ک قتل کی، یو سړی ک بل گناهو کی، ځان څه غنی، ځان څه غنی، ګناګار ملامت وی ګناره نه وشو، او الله بولی یو وخت کې توبه توفیق امید اشتکن وربکی الله توبه بل توبه اس، خو بدعت ته خو دې د ګناه په نظر ګوري نه، دا بدعتی کنه، دی خو زه سکار کوم، ها
خدا خود ثواب کار دی دا خدای خ کار دی دیو جن هغه فرمایو دی ابلیس ته دا بدعت دی ټول ګناون نه غره دی ډیر په خوشحالی کې بدعت باندې او بیا فرمای وی المعصیه یتاب منها والبدعه لا یتاب منها شرح السنه کې دا قول نقل و اذا بدعتنا غير بلا غنا غنا خلق توبه وباسي توبتي وخ كليكي او بدعتنا توبه نو وخ كليكي زك بدعتي خو زخ كاركم نو چ سړي او زخ كاركم او شيطان او تزلك وجتا تبلا اجر ملوي اجر تا دين توبه وباسي نو بدعتي تا اكثر د توبي توفيق نه ملويږي مگر اغه سوک چ الله پر رحموك او د دي خرافات نه رو بس او د دي بدعات نه رو بس نو غرض ده دي من دا چ کوم خبره ذکر کوله د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک چې محمد رسول الله معنا دا چې دا د الله طرف نه رسول دی او موږ ته هغه دین بیانوي چې الله وته ورکړی دی نو موږ به داغه مخالفت نکو په دې کې نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت د گواهی نه بعد به موږ باندې دا لازمه ده چې موږ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع کو او بل به دغه اتباع کې اخلاصي یو به اخلاصي د الله لپاره به عبادت او بل به کی طریقې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نو دا عمل به الله سبحانه و تعالی قبلې دینه بعد چې کوم دی دا باقی ارکان الاسلام دا خو یو رکن چې کوم دا خبره وکړلې اولنې رکن د څه کلمه کلمه طیبه اول رکن دی د دین کنه نو دا باقی چې کوم څلور ارکان ان شاء الله تعالی اخی کوم مختصر خبره کو زکه دا غي اکثر خبرې تاسو ورېدلین دیو الحمدلله درته معلومې دي د الله په فضل باندې ابي باقی به مخ کې ان شاء الله تعالی نور بحثك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت